خیبر پختونخوا کې سکیورټي فورسز درې مختلف انټيليجنس بیسډ اپریشن کړی. د اپریشنو دوران دزو تبادله کې 15 ترګر وجل شوې دي. آی ایس پی آر تر مخه د وجل شوې ترګرونو وسله او بارودي مواد هم برآمد کړی شوې دي. بلخوا ډی خان کې کاروای دوران دوه ترګر وجل شوې او درې ترګر جوبل شوې دي. هلاک شوې ترګر د سکیورټي فورسز او لس پر ټارګټ کلینګ کې ملوثو. د فوج ترجمان ادارې زیاته کړې ده چې سکیورټي فورسز د ملک نه ترګر ختمولو لپاره پوره ځمدي.